ډیره خلک چې کوم دی نو تا احتیاطي تدابیر سو الله دې رحم وکړي دغه باندې دا خبر پدې کښته نه چې حکومت بس سوي چې ځان حفاظت وکړي بس پر ځان حفاظت کوي تا دا مو رقم هوګه دا غوړي نه چولي نو ما خو څه کول نه چولي